بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ نن به تاسو دا سکرپټ ولا فایل بس داسې وګڼئ چې ختم بشي. زه به لږ مخکې مونږ دلته څه سکرپټ فایل د پلاټس لپاره مختلف قسم لیکلي. مونږ دلته یو ویلیو ورکړی یو میټرکس یو ویکټر هم کریټ کړی دی. په دغه کې دا انټرول چې کوم چینج دی دا مونږ په 0.1 باندې 0 نه واخله تر 2 پای پورې، مطلب دا چې کمپلیټ د سرکل چې کوم مونږ سره ایریا وی در لپاره مونږ شي کړی 2 پای برابر کړی دی. په یو پلاټ فنکشن کې مونږ شي کړی شو نورمالي که تاسو خیال وکړو وای مونږ نه کیلکولیټ کړی، مونږ ډایرکټ په پلاټ فنکشن کې د نن هم استعمالولی شو دا فنکشن بغیر د اساینمنټ نه. مونږ شي کړی دی مطلب دا زه د ساين او د کاس دواړو لپاره دا رینج ګورم، نو ایکس ایکسس که د ساين دی او که مطلب مونږ سره کاس دی، د دواړو لپاره مې مونږ سره کامن دی. چې کامن دی نو ایکس دلته مو چې وکړلو ساين ایکس، مطلب د ایکس هرې ویلیو لپاره ساين ایکس ویلیو کیلکولیټ کا واټ شي کا اپلوډ کا، او دا چې کوم پلاټ ته د پلاټ له کوم کلر ویر کا د لاین له ریډ کلر ویر کا. دا نه بعد بیا مونږ پوندغ ایکس ایکس باندې کاز ایکس هم کیلکولیټ کا د سیم ویلیو لپاره اغله بلو لاین ویر کا، مطلب لاین کلر بلو کا، او دا دغه دواړو چې کوم لاین ویټ ته موږ شي کړلو دا موږ برابر کړو 2. دغه نه علاوه په لیجند کې موږ سره څه لیجند شي دی، لیجند په پلاټ کې کوم ځای کې را درومي تاسو ټک کورم نه کوونه ګورو لیجند چیرته وی لیجند چیرته کور کې غلطي کې کولاو کړه کنه دا ګوره چې بل کې سکوري آسان دا چې کله په پیپر کې راځي دا به اندازه ولګي. نورمالي موږ سره دا پلاټ دی، په دغه پلاټ کې موږ مختلف قسم پوینټس موږ مختلف نامې اخلو. دا ایکس ایکسس دی، دا لپاره موږ سره شی استعمالیږي ایکس لیبل استعمالیږي، دا شی دا واي ایکسس دی، دا لپاره شی استعمالیږي، دا لپاره موږ سره فنکشن واي لیبل استعمالیږي. دلته په دغه باندې ټایټل دی، دا یو لپاره ټایټل فنکشن استعمالیږي. په دغه ځای کې موږ سره پلاټ په دغه ایریا کې دا کمپلیټ شی دا موږ فکر یې دا ګرافیک څومره وینډو راشي. دلته موږ سره مختلف قسم پلاټ وي، هغه پلاټ موږ سره بیا مختلف ټایپ دي، مطلب دا موږ سره بار پلاټ کېدلی شي، دغه نه علاوه دا موږ سره فایل پلاټ کېدلی شي، ډونټ پلاټ کېدلی شي، دغه نه علاوه موږ سره بار 3 ډایمنشن بار کېدلی شي، دغه نه علاوه موږ سره شي کېدلی شي ډایمنډ کېدلی شي، دا مختلف قسم لاین چې موږ پلاټ کوو. دغه نه علاوه دلته چې کله کوم چې شی موږ موجود دلته موږ په یو وینډو کې هغه وایي فار ایگزامپل یو لاین مو سره داسې ډراپ کړو، بل لاین مو سره داسې ډراپ کړو، دلته ډول لاین چې دا لاین شی ریپرزینټ کوي دا شی ریپرزینټ کوي، دا موږ شی باندې دغه لپاره موږ استعمالوو لیجند. لیجند باندې موږ ته وخت شي په دغه کې او دا موږ سره موږ په دغه وینډو کې ریموو کولای شو. یا ټایټل شولو ټایټل فال په دغه کې وخلو زه به دا رن کم چې رن مکړلو پرن کې دو باندې به دا مونږ له آوټپوټ راکړي څه شی مو وکړو سیو کړی خو مو آوټپوټ دلته تاسو کتای شو دا چې دی ساين ویو له مو کوم قسم کلر ور کړی دی، ریډ مو ور کړی. ساين ویو د موږ سره سٹارټ شول ځکه چې ساين 0 موږ سره 0 برابر وي، نو دا موږ سره په ایکس ایکسس باندې 0 دی، نو دلته په واي ایکسس هم د 0 نه شروع شوی. دا ویلیو د ایکس ویلیو چې انکریز کیږي نو دا موږ سره چې کیږي انکریز کیږي. نو دلته دا په دغه چارت کې دا دغه فیګر کې چې موږ سره چې راغلی دلته په پلاټ باندې دا لاین پلاټ شول، دا موږ سره لیجند باندې راغلل. دلته وخاله چې دا سور کلر څه شو کوي ساين ایکس، دا څه شو کوي دا موږ سره کاز ایکس، ایکس ایکسس باندې موږ سره دا ویلیو شو، په واي ایکسس باندې موږ یو فنکشن اخکړی، هغه فنکشن کوم یو دی مطلب ساين او کاز دوا فنکشن هم استعمال کړي. تاسو دوزه کې دواړه فنکشن هم لیکلای شو. برابر موږ ټایټل څه لګالای چې دا ویوز دي چې جنریټ کیږي د ساين نه او د چی نه کوساین نه د کاز نه په یو سپیسیفیک رینج د ویلیو کې. نو دا موږ سره یو پلاټ شولو چې په سنگل پلاټ کې د پلاټ په فنکشن کې موږ ملټیپل لاین هم ډرا کولای شو. دغه نه علاوه دا موږ سره یو بل سکرپټ فایل اگزامپل دی، دغه موږ چې نامه ورکړی temp_plot.m
مطلب ټمپریچر پلاټ دی دلته موږ سره ورېځې او سره ټمپریچر دی په مختلف ورېځو باندې مختلف ټمپریچر دی ټوټل څومره یې 100 ورېځې دي دلته ورسره موږ څه ورکړی 100 ټمپریچر ورکړي په پلاټ باندې موږ څه کړی د ټمپریچر پلاټ کړی دی اوس دغه ځای کې تاسو افیکټ یو ګورو چې دا موږ سره څرنګه رادرومي اوس نه مرن کړلو نو دلته موږ څه کړی دی دا چې کومې موږ سره په ایکس اکسس باندې دي په ایکس اکسس باندې دلته 1 2 3 نه راغلي بلکې څه راغلی دی ورېځې راغلي منډه ټیوزډے وینزډے تر سنډے پورې په منډه باندې موږ سره دا ټوټل لکه سٹارټ پوینټ څه دی دغه پلاټ لپاره دا موږ سره 26 دی نو تاسو دلته کتای شو چې دا په منډه باندې ټمپریچر موږ سره کوم ځای کې دی 26 دی یا په ټیوزډے باندې دا 28 دی دلته موږ په ټایټل باندې تاسو دا ټایټل په شی باندې راغلی په دغه باندې راغلی په لیجنډ کې موږ دلته راوستلی دی دا د ډے وایز چې کوم ټمپریچر دی مطلب دا لاین کې موږ سره دا چې کوم دا پوینټ دی دا سرکولر پوینټ څه شو کوي دا ایکس واي چې کوم موږ سره انټرسیکشن پوینټ وي انټرسیکشن پوینټ دی دغه نه علاوه دغه کې یو نوې شی په لاس کې وکړو چې دلته موږ سیټ فنکشن استعمال کړی دی سیټ فنکشن نورمالي موږ دلته څه کړی دی موږ چې کوم دا ډیز ولا خبره ده دا موږ غواړو چې په ایکس اکسس د دلته یو ورډ راغلی جی سی ای څه دا سیټ فنکشن بلټین یو پیرامیټر دی چې کله ته دا سیټ فنکشن استعمالوي د یو سپیسیفیک ویلیو د سیټ کېدو په ایکس اکسس باندې نو هغه لپاره موږ څه لیکو موږ د جی سی ای لیکو بهرحال تاسو یې که دلته ګورو غالبا چې دلته ما 𝓏𝓏 هم دی ګوره مې چا دی که نه دی زه یې بره وقسم دا تاسو کتای شو موږ سره څه شو کوي کرنٹ اکسس هینډل دی د څه شي ولا ایکس اکسس باندې چې کومې موږ سره رادرومي نو هغه لپاره موږ سره دا بلټین ګوره دلته کتای شو دا یو فنکشن کې موږ سره ایز ا پیرامیټر استعمالیږي او دغه مین مقصد څه چې ته په ایکس اکسس باندې څه شی ډسپلی کې په ایکس اکسس باندې چې کوم شی ډسپلی کې نو ما دلته په لاست کې لیکلی دی دلته ما دا لیبل ورسره ورکړی دی چې موږ به په ایکس اکسس باندې څه رادرومي په ډیز کې چې کومې ډیز دي مطلب دا لیبلز دي که نه نو دا به موږ سره په ایکس اکسس باندې راځي تاسو دلته په ریزلټ کې کتای شو موږ سره په ایکس اکسس باندې څه راوستلی دی چې کومه ایرې موږ سره د ډے ولا ده آی موږ سره په ایکس اکسس باندې ایز ا لیبل لګایلی دي نورمالي موږ لیبل کې چې کومې نیومریک ویلیو 1 2 3 یا ګروپس موږ سره جوړ شي هغه ګروپ ته نمبر میلاو شي نو تاسو په دغه کې څه کړای شو د جی سی ای په تھرو باندې په دغه ځای کې تاسو ولا نامې ورکالی شو چې د کومه ایرې کې تاسو سره د نامې سیو شوي خو دغه نه علاوه موږ سره د سټوډنټ پرفارمنس دلته دا یو نوې مطلب دا چې که موږ وغواړو چې موږ د سټرینګ ټایپ ایرې جوړه کړو دغه نه مخکې چې موږ څومره وکتلې دا څه وي نومریک ایرې وي که نه د سټرینګ ایرې لپاره په دغه نومریک ایرې کې فرق دی چې د سټرینګ لپاره به ته څه استعمالوي کرلی بریکټ به استعمالوي مطلب دا موږ سره نورمالي که تاسو خیال وکړو سټرکچر چې کوم ډیټا ټایپ یا ډیټا سټرکچر و په سی کې ابه موږ په څه شي کې لیکل یا به زه تاسو له لږ دا شی نور هم درته اسان کړم که تاسو جاوا سکرپټ پروګرامینګ چېرته کتلی په جاوا سکرپټ کې موږ سره کیو ویلیو وي یا په دغه کورس کې په دغه کې خو خیر نه موج که بزنس انټیلیجنس دی په بزنس انټیلیجنس کې به زه تاسو ته یو کورس کرکټ کې سره تاسو په نیکسټ سمسټر کې دا وشي په دغه کې به تاسو تکمیل شي ګوره موږ سره یو شی چې موږ د ډیټابیس یو ډیټابیس اصل کې د ډیټا سټوریج لپاره استعمال کیږي دا سافټویر دی او د ډیټا په بیس باندې د ډیټابیس نیچر بدل دی دوه قسمه نیچر دي یو دا چې موږ ته سټرکچر ډیټا ورته موږ سره سټرکچر ډیټا دی دویم ته موږ چې دلته موږ انسټرکچر ډیټا دا سټرکچر ډیټا لپاره موږ سره شی استعمالېږي د دغه لپاره موږ سره استعمالېږي ریلیشنل ډیټابیس مینجمنټ سیستم کله چې زه دا ډیټابیس وګورم سټرکچر نو دا به په ریلیشنل ډي بي ام ایس کې به جوړوم انسټرکچر نورمالي موږ سره شی او بل دلته موږ بله نامه شی کوو دلته موږ اس کیو ایل بیس ډیټابیس هم ورته ایښی دی مطلب دا موږ سره اس کیو ایل کې جوړېږي کوم د انسټرکچر دی دلته موږ نو اس کیو ایل نو اس کیو ایل مطلب دا اس کیو ایل شو او څه مطلب دی دغه مطلب دی چې نوٹ اونلی اس کیو ایل په دغه کې داسې شی نه وي بل دا چې دلته کوم ډیټابیس جوړ شي په دغه کې ډیټابیس ورته وایي دلته ورته ډیټابیس وایي دلته ډیټابیس کې ډیټا په موږ چې شي ته موږ چې ټیبل ورته وایي دلته کوم ډیټابیس کې په موږ چې ډیټا شو ته موږ دا نو موږ ویل شو چې دا کوم ډیټابیس ته موږ چې دلته موږ نورمالي نو اس کیو ایل انسټرکچر دا انسټرکچر به تاسو د سمجا لپاره
فور ایگزامپل موږ سره چې آنلاین سورس دی چې په آنلاین سورس کې موږ شی په موږ فیډبیک اخلو دا موږ سره یو څه راغلی اوس په دغه کې چې کوم فیډبیک خلک درکوي نو دا فیډبیک آیا د هر یو کس فیډبیک سیم وي که بدل وي نو زه چې کله دلته کې ریلیشنل ډیټابیس استعمال کړم په دغه باندې موږ سره مختلف قسم کنسټرینټ ولګي هغه زه وایلیشن نشم کړی فور ایگزامپل دا کې په ټیکسچوال ډیټا وي نو دا کې زه موږ نشم ورکولی په دا کې زه تصویر نشم اچولی موږ که وکړو نارملي پریکټیکلي موږ سره په یو فیلډ کې د کمنټ ولا فیلډ دی فور ایگزامپل په ټویټر په انسټاګرام یا په فیسبوک په دغه یو کمنټ کې موږ د مختلف نیچر ډیټا اچوو خو دا موږ دا په بیگ سایډ په ډیټابیس کې سیو کېږي کوېسچن کې دا پیدا کېږي چې د دغه پسې چې په بیگ سایډ موږ د سټور کېدو د انفارمیشن دپاره ډیټابیس دی دا ډیټابیس دی که دا ډیټابیس دی نو موږ سره دا ډیټابیس دی اول کې دا چې په نیچر د ډیټا باندې مطلب دا چې دغه هر قسم ډیټا چې تا اچوي dynamically textual translation. Let's say welcome to textual data. The textual data, your cast share open, 100 word missing the type. One share open, but change between the two so or two as a word. The field you arrange, the answer is science. What that science can dynamic swallow. The soul work the water should commitment to that sooner missing gifts to solve by it. And those are to the water should. دا په شي کې چې میموري کې 2000 بایټ مسی دا چې اسمه ډاینامیک میموري لوکیشن یو سره نه راځي چې باندې په نویز کیو ال باندې نو دې ته موږ سره نورمالي نویز کیو ال دا خبره د دغه شوې شو چې نویز کیو ال چې کوم دی دا موږ سره په دغه کې چې ډیټا موږ سره دی چې په کوم فارمیټ کې وي هغه جیسن فارمیټ کې وي جیسن دا موږ سره راځي او یونیفورم دا اصل بو غنه جوړ دی دلته موږ سره کې 𝐾𝐚𝐭 شيء بالتمييز. For example, the example later. Remember, this dimension will be 26 relay. This dimension which name most of us put up the word the object is some data. Maybe most of string data swara. This the share of the name mixture. String the start and user share in the later the start. Curriculum, the special curriculum. This the for example, this 𝐿𝑒.com. And then the most student was the first student came over a father and fellow. Mobile came over a gender and fellow. Without whom that's something more they were document document also relation to noise create you event a day document here. So that document is one of much student area. But the same student document is for your thinking the مختلف nature data kind of shape. Fix now. That is hard. School for anything. دا جیسن ولا د انټر دلته استعمال شوی د مختلف ساينس ولا ډیټا په دغه کې اشاره ده مطلب دا چې نمبر اف کریکټر د هر نیم ولا دا ډیفرنٹ پوسیبل دي دا به تاسو سره سیو کیږي کوم اکسس ریلیشنل ډیټابیس دی اکسس اصل کې دا به مخکې به زه تاسو ته وښیم ګورئ موږ سره چې کوم ډیټابیس کوي نورمالي ډیټابیس موږ سره مینټین کیږي یا کریټ کیږي د څه شي په ډي بي ام اس کې ډیټابیس هغه سافټویر دی چې د ډیټابیس ټول اپریشن موږ سره کوي کوېسچن کې دا پیدا کېږي چې دا کوم ډي بي ام اس دی دا ډي بي ام اس موږ سره د ډیټا په ټول لپاره ځکه چې دا سلیکشن د ډیټا کوم ډي بي ام اس کوم زبر د ډیټا په بیس سلیکشن کوم چې زه کوم قسم ډیټا موږ سره ګوره نورمالي که تاسو یوټیوب وکړو په یوټیوب کې څومره قسمه ډیټا سیو کېږي دا ریلیشنل ډیټابیس کې نشي سیو کېدای ریلیشنل ډیټابیس کې یا به زه ته دا شی ورم نه مطلب سمپل الفاظو دا راوړم چې په کوم ځای کې موږ سره کې شي بیگ ډیټا وي نو زه کې ریکمنډ دا چې دا شی استعمال کړو نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس استعمال کړو نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس بیا موږ سره مختلف قسمونه دي نو دې ته موږ سره نورمالي چې کوم ډیټابیس موږ سره جوړیږي په چې په ډي بي ام اس کې اوس د ډي بي ام اس په ځای د شی په چې موږ سره یو ټول دی اوس نورمالي د هر ډیټابیس لپاره موږ سره شی د مختلف ډیټابیس اپریشن لپاره کمانډ اوس دا کمانډ زه په دوه طریقو په ډي بي ام اس کې کړای شم یو په چې باندې په چې وایي باندې او دویم موږ سره په چې باندې موږ سره په کمانډ بیس باندې نو موږ سره مختلف قسم څه چې کله فور ایگزامپل اوس دلته دا په دوه کې شته په ریلیشنل کې شته په نون ریلیشنل کې شته یا په دې ته دا ولې کې اس کیو ایل کې شته او موږ سره دویم شي نو اس کیو ایل دی
دا کوم دوه قسمه یا په کمانډ باندې مطلب ته به ډایرکټ کمانډ اخلي یا به تاسو سره شوي جی او آی دلته موږ سره همدا شی یا به جی او آی یا به شوي یا به کمانډ وي بهتره دا چې تاسو ته چې کمانډ کلیئر وي کمانډ چې ته کلیئر نو ته به اسم مثلا وي اوس کدا موږ سره اس کیو ال چې دا موږ سره یو لینګویج دی اصل کې اس کیو ال شی دی دا یو پروګرامینګ لینګویج دی اسم دا پیدا وی چې موږ پروګرامینګ لینګویج جنریشن وایز ادر نه مخکې چې اوسه پر څومره موږ کار کړی موږ ویلي شو ویلي موږ فرست جنریشن لینګویج موږ دا پاتې چې فرست جنریشن کوم لینګویج دی باینري لینګویج سیکنډ جنریشن لینګویج اسمبلی لینګویج دا موږ سره ثرډ جنریشن لینګویج دا جنریشن کې موږ سره هاي لیول لینګویج دی بیا په هاي کې اوس دلته چې موږ سره اس کیو ال د مودل ته سویچ دا لینګویج دی اوس مطلب لینګویج کې کمپیوټر ته انسټرکشن ملاوي دي په دغه کې انسټرکشن ملاوي دي کچا دا پیدا وي چې دا نه دا په دغه کې موږ سره دوه قسمه دي موږ په باسي کې دا کټګورایز کوو فور جنریشن چې فور جنریشن کې چې په بیس باندې ګوره موږ سره چې کوم دین دا پروګرامینګ دی دا پروګرامینګ چې ثرډ جنریشن چې دا کې موږ سره سیکوینشل پروګرامینګ دی مطلب دا لاین شي دا شي دا جنب وي راشي دا لاورن شي واپس راشي مطلب یو سیکوینس کې فالو کیږي دا موږ سره پټر او چې دا موږ په فورس کې ګرځي اول خدای چې دا هاي لیول لینګویج دی په هاي لیول کې جنریشن وایي دا موږ فور جنریشن ځکه چې په دغه کې موږ سره برانچ کې ویلي بشتاره مطلب دا په دغه کې یو ځای فری بل څه ته ډایرکټ شي په یو ټیم کې دا شي کوي چې ملټیپل ځایونه ډیټا راخستای شي بغیر د یو سیکوینس کې د کوډ ایگزیکیوشن نه نو دا موږ سره فور جنریشن لینګویج کوو خبره د خپل ټاپک نه وځو زه به دلته راشم ما مختلف قسم د سبجیکټ ارې جوړې کړلې دلته مې چې وکړو په فګر باندې چې کېږي دا ګرافیک آبجیکټ جوړېږي په بار باندې موږ چې کوو دلته که تاسو خیال وکړو دا څه دی دا ما یو ارې جوړه کړه که نه ارې مې چې جوړه کړه د دغو سبجیکټو ارې مې جوړه کړه خو دلته ما صرف ارې نه جوړه کړې ورسره مې څه کړی ترانسپوز ما اخیستی مطلب دا چې زه هوریزنټلی نقشې جوړم ورټیکلی جوړوم چې ورټیکلی جوړم نو دا پیله چې کوم درې ویلیو دي دغه به ځان له یو هغه جوړه شي مطلب ګروپینګ یو ټایپ زه کوم دلته موږ د سټوډنټ پرفارمنس په مختلف په ایکس لیبل مطلب په ایکس اکسس باندې سټوډنټ شو په وای باندې دا شولو دلته موږ چې وکړلو په ایکس اکسس باندې چې سیټ کړلو په دلته په سیټ فنکشن باندې ګوره دلته خیال وکړو په بار کې موږ د ارې ور کړله یو ارې ور کړله او دا ارې موږ د چی جوړه کړې ده د سبجیکټ جوړه کړې خو نن هم کې موږ چې کړې ترانسپوز اخسته ده مطلب نورمال چې کوم ستالیست موږ سره د لینیر نه دا شي د هوریزنټل لینیر ورټیکل لینیر شي دلته چې کوم موږ سره ایکس اکسس ده په ایکس اکسس باندې د سټوډنټ نامې پرینټ کا او مخې ته چې وکړه مخې ته دا سکور پرینټ کا زبر روشن دلته دغه نه بدارن کم چرن مکړو په سره چې علي درې سبجیکټو کې دا 85 80 78 دلته تاسو کتای شو دا 85 80 78 د پیله نامې لپاره چې وکړو ګروپینګ موږ وکړو چې په بیس باندې د نیم په بیس باندې بیا موږ سره دویم دی سارا چې سارا په یو کې دمره 90 په بل کې 86 دی په بل کې 85 دلته تاسو کتای شو بیا چې دا موږ سره نیکسټ سټوډنټ چې ابرار دی ابرار څومره دی 78 75 اور سره 82 دلته تاسو دا کتای شو دا لاست موږ سره 80 نه زیات دی دلته 80 دی نو نورمال او دلته په لیجند باندې موږ شی شو کړلو په لیجند باندې موږ د سبجیکټ نامې وخلې چې دا کوم لکه په کلر وایز باندې چې دا کومې موږ سره ډارک بلو دی دا موږ سره میچ شو کوي دا لایټ گرین یا گرین چې کوم دی دا ساينس ورسره دا یلو موږ سره شیخ کوي نو په دغه کې موږ د مختلف سټوډنټانو په مختلف سبجیکټ کې او دا لیجند موږ د اډجست کاله هم شو په خپل کې دا موږ سره بس چې بیسټ کوم اویلیبل لوکیشن په باندې اتوماتیک پلیس کې خدا شولو د ریکارډینګ به بند کوم بیا به نیکسټ ریکارډینګ شروع کوم ځکه چې بیا وګدیږي